جليه يوم الحصاد وسوف نبقى نبذل الأنفاس في نيل المراد به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد فعن حذيفة رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فاطمة سيدة نساء أهل الجنة والحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة أو كما قال. نبي كريم صلى الله عليه وسلم زامن پا معشوموالی کی وفات شوی. دا یو زوینو میں ابراہیمو دا بلنم قاسمو او دا بلنم طیب او دا بل طاہر او بعض علماء چې دا طیب او طاهر د یو کس نومونه. نو نارینه اولاد د حضور پاک مبارک تر بلوغه پورې جمدي پاتې نشو. ډېر حکمتونه علما په دې کې ذکر کوي چې دا ولې او ډېرې وجې ذکر کوي. یوه وجه علما اسانه غوندې دا ذکر کوي چې کله چا نارینه اولاد نی او یا وي خو ماشومان مړه شي، دا د هغې دپاره لویه تسلي ده چې که زما نارینه اولاد نشته یا زما نارینه اولاد پیدا شو خو په ماشوموالي کې مړه شو، نو خیر دی صبر به کوم. دغسې صدمه حضور پاک مبارک تم رسېدلې ده. لونه د حضور پاک مبارک څلورې وې. یو حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہ، یو حضرت رقیہ رضی اللہ تعالی عنہ، یو حضرت ام کلثوم رضی اللہ تعالی عنہ، اور یو حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ. بطولو کی کشر لور دا حضرت فاطمہ و. او دا دا فطرت یو قانونم دی چې د انسان د کشر اولاد سره مینه غیر اختیاری زیاتی. نو دا حضرت فاطمی رضی اللہ عنہ سره دا حضور پاک غیر اختیاری محبت و من زیاده و. بیا دا چاته واده کړه؟ دا چې کله پیغله شوه نو ډېرو اکابرو صحابه په زړه کې دا ارمان و چې دا مونږ ته واده شي، ځکه چې د حضور پاک زموالي دا لوی سعادت و. او بیا نسب یو کیږي چې چاته واده شوه د هغه اولاد به د هغه مولادي او د حضور پاک به مولادي. نو وروستو نسب یو کېدل دا هم ډېر لوی سعادت او فخر. حضرت ابوبکر صدیق هم تمنا کړې وه، حضرت عمر فاروق رضی الله عنه هم تمنا کړې وه، او د حضرت عثمان باندې خو اسې د حضور پاک دوه لونه واده وي چې یو وفات شوه بیا ورته بله په نکاح کړه، او بله چې کله وفات شوه نو بیا د حضور پاک بله لور نه وه، او وی فرمایل که زما بله لور بې واده وې ابه مې عثمان ته په نکاح کړې وه. هغه د حضور پاک سره ډېره ښه زوموالي کړې وه. نو ښه زوم د انسان خوښي. بهر کې فاطمه رضی اللہ عنہ حضور پاک حضرت علی رضی اللہ عنہ ته واده کړه، او حضرت علی د حضور پاک د مبارک د حضور پاک مبارک د تره زوی د ابو طالب کافر مړ شوی دی.
او د ده ټول تربیت نبی علیہ السلام کړی دی، د ماشوموالي نه د حضور پاک سره، او پیغمبر علیہ السلام ماشوم لوی که، امې د تره زوی او امې وله پرورش وکړه. یو ځل د مینا په یو دشت و بیابان علاقه کې نبی علیہ السلام سره حضرت علی په مانځه ولاړو. پلار یې پرې راغی ابو طالب. علي صاحب ویرېد چې دا پلار به راته څه وایي، ځکه پلار خو یې کافر و. اشاره یې ورته وکړه بچې دلته راشه. وی ولې ویرېدې؟ وی زه درته څه نه وایم، د دې خپل تره د زوی مرسته دې کوه، او چې دې درته څه وایي د ده ملګرتیا کوه، دې بچه ته تا په غلطه لاره بونهځي. د هغې نه پس حضرت علی رضی الله عنه ډاډه شو. ښکاره به د پیغمبر علیہ السلام مرسته کوله، او کله چې حضور پاک په هجرت ته، نو دا علی رضی الله عنه یې راوسته او په خپل بستر یې سملو. دا ګوره ډېره ګرانه خبره، ځکه د مکې چې څومره کافر و د هغې مشران، دا ټول د پیغمبر علیہ السلام د کور نه تو شوي، او دی نیت و چې پېشمني به پې مونږ حمله کوو وجنو به. حضور پاک د خدای پاک محفوظ وویسته، را پاسید او شګې را واغشتې او هغې په لاره کې اونوستلې، او دی وی شاهت الوجوه شاهت الوجوه، خدای دې د کافرو دا سترګې زما نه اخوا کي دارې تورې ړندې شي. او دی فرمایل چې وفي ابصار څنګه دی غشاوة ولهم، دا سورت یاسین کې چې راځي وجعلنا من بين يديهم سدا ومن خلفهم سدا فاغشيناهم فهم لا يبصرون، دا آیت ولسته او د کور نه بار ووت. او علي صاحب ته وی زما په بستر سمله، ما سره د خلکو امانتونه دي، نو چې سحر پاسې د امانتونه به خلکو له ورکړي، په خپله یې نه ورکول بیا به خلک شکیان شي. وی چې بار ووتم، هغه سترګې الله د هغه ټولو کافرانو، هغه شګې د ټولو کافرانو سترګو ته ورسېدې. وی ما ورته کتل، سترګې یې مږلې او زه ترې نه ووتم. حضرت علی رضی الله عنه په ده باندې سار شو، کافرانو په کور حمله وکړه. چې وی کتل حضور پاک نشته، په بستر دی املاست دی. وی ملګری دې څه شو؟ وی په دې لاره بار وتی دی. وی مونږ چې لار کې ولاړو مونږ خو نه دي لیدلی. وی وتی دی چرته تللی دی، نور یې ما ته هم پته نه لګي چې چرته تللی دی. بیا دې نظر بند که، بیا یې پرېښود. وی ده ته پکې څه دغه دی، د ده څه جرم خو نه دی. بیا هغه ټول امانتونه خلکو ته واپس کړل، او یو څو ورځې پس د حضور پاک په نقش قدم قدم کېښود او مدینې منورې ته هجرت وکړه. نو په مدینه شریفه کې حضرت علی رضی الله عنه د پیغمبر علیہ السلام سره حضور پاک لوی که. او چې کله فاطمه رضی الله تعالی عنها پیغله شوه، نو حضرت علی رضی الله عنه ته واده کړه. جمله انتظام د واده وله حضور پاک وکړه، خو ساده واده، زمونږ د وطن دا ډېرې قصې پسې پکې نه وي. حضور پاک ورله سامان وکړه، یو منګې یې وله وکړه، او په جهیز کې یو ورله سرمن چې دا د څاروي سرمني او بنده، هغه زمانه کې به خلکو د تولې په ځای استعمالوله سملاستېدل به پې. داسې مختصر یو میچن نامختصر سامان یې وله وکړه، او په خپل لاس حضور پاک ونیوله او حضرت علی رضی الله عنه کره بوتله، او بیا اوبه راواغشتې او د حضرت علی او د حضرت فاطمه رضی الله عنهما په سینه باندې ولستلې، وشیندلې، او د برکت او د خیر دعا یې ورته وکړه. خدای پاک حضرت علی رضی الله عنه او فاطمه رضی الله عنها له ښکلی ژوند ورکړه، خشته او مزیدار او د مینې او د محبت ژوند دی. او حضور پاک به چې کلم د سفر نه راغی، نو فاطمه رضی الله عنها کره به ورغی، ډېر زیات محبت یې ورسره. لومبې به خپل کور ته نه ته جومات ته، او بیا فاطمې کره، او بیا به خپل کور ته راغی او تپوس به یې ته وکړو بچې څنګه. یو ځل حضور پاک دې کره راغی، ورته یې وی ملګری دې څه شو؟ علي صاحب تپوس یې وکړ.
وی ما سره جګړه وکړه غبار ته لاړ. دا د غرمې وخت حضور پاک ورپسې زر ووت. چاته وی د علي صاحب معلوماتو کې کم ځای دی؟ وی صاحب د جومات د دیوال سوري ته ملاست دی، په خاورو ملاستو. چې راغی نبي علیه السلام ورته ودرېد، دا څادر تې په ځمکه پروت و او په وجود یې خاورې پرتې وې او حضور پاک د خاورې وڅنډلې وې. قم ابا تراب، قم ابا تراب، اے خاورو والا پاسه. نبی علیہ السلام پاسو او د مټې ونیوه او نیغې خپل کور ته بوته. د دواړو پوره خیال به نبی علیہ السلام ساته چې دواړه د یو بل نه خفه نشي او خوشګواره خشته ښکلي ژوند دی، چې د انسان لور او زوم یو بل سره خوشحاله مور او پلار هم خوشحاله، او چې لږ خفګانې مې بیا په لور باندې پلار خفه کېږي، مور خفه کېږي. خدای پاک وله بچي ورکړل. په بچو کې لومبې زوی چې پیدا شو، حضور دا د رمضان میاشت وه او دویمه هجري وه، د هجرت د حضور پاک دویم کالو. نبی علیہ السلام ته چالو چې د حضرت علی بچی پیدا شو. سار وختي زر په تلواره ورغی، وی رو باسه ماشوم ما ته وښایه. حضرت حسن رضی اللہ عنہ ماشومو په غیږ کې ول یو زنانه راوړه. وی صاحب دا دی. وی نوم ولا سیخې دی؟ وی حرب. حرب په عربی کې جنگ ته وی، جګړې ته وی. عرب خو ډېر زورورو، نو بچو له به یې داسې قسمه نومونه کېښودل. وی نه دا حرب نوم ټیک نه دی، د لزه نوم اکدم حسن. حسن معنا خشته ښکلې. وی دی خو ښکلې دی، خشته دی، نو حسن نوم یې وله کېښود. او حضور پاک په خپله خوله مبارکه کې کجوره واله او هغه کجوره یې راواغېسته دله په خوله کې واله چې لومبی د حضور پاک لاړې مبارکې د وجود ته داخل شي. ورپسې 11 میاشتې پس بل ډور پیدا شو. 11 میاشتې پس دی په رمضان کې پیدا شو، هغه په شوق قدر کې شعبان کې پیدا شو. یو بیبی و د حارث لور، هغې خوب لیدلی و دې نه مخکې. راغله حضور پاک له وی صاحب یو ډېر د خطرې خوب مې لیدلی دی، درته یې ویلی نه شم. وی وایه ما ته ووایه څه خوب دی؟ وی حضرت ډېر خطرناک دی. وی ته خو وایه. وی زه ناسته وم او ستا نه چا دغه وخت یو ټوټه را پرې کړه او زما غېږ کې یې راوغورځول. وی داسې خطرناک خوب مې لیدلی دی. حضور پاک مسکې شو، وی دا خو ډېر ښکلی او ښایسته خوب دی. وی د فاطمې به بچی کېږي او ستا غېږ کې به یې څوک در غورځوي او ته به یې پالنه کې. دا زما د غوښې ټوټه ده. واقعي اقصې وشوه. د حضرت فاطمې رضی الله عنها بل ماشوم شو 11 میاشتې پس د شوق قدر په میاشت کې. هغه ماشوم یې د حارث دې لور نه ورکړه، هغې به یې پرورش او پالنه کوله. چې حضور پاک ته پته ولګېده نو زر بیا ورغی. وی ماشوم راواله، حضور پاک دې خپل غېږ کې ونیو. وی نوم هم وله څه کېښود؟ هغه زوړ نوم یې وله بیا ایښی و. وی حرب نوم هم وله صاحب کېښود. وی نه دی خو جنگ نه دی، جګړه نه ده، د لزه نوم اکدم حسین نوم یې وله کېښود. حسن معنا ښکلی او حسین خشتوکي چې ورته موږ پښتو کې وایو، تصغیر دی د حسن، خشتوکي. دا نومونه وله نبي علیه السلام کېښودل. او د سره حضور پاک هغه چلو که غوږ کې وله بانګ وی، په خپله مبارک د حضور پاک بانګ او اقامت لومبیره د غوږ ته داخل شو او په خوله مبارکه کې کجوره وروله او هغه د په خولې کې ورکړه. دا سنت طریقه درونو چې کم ماشوم پیدا شي ښکلي نوم به وله ایږدي. بعضې خلک څخه خراب نومونه ایږدي، خراب نوم به قطعا نه ایږدي. او بعضې خلک د کافرو په نوم نومونه ایږدي، د کافرو په نوم به بچو له نه ایږدي چې معنی ښکلي وي یا د پیغمبر نوم. ګوره حضور پاک یو زوی د ابراهیم علیه السلام نوم کېښود، ابراهیم. بل قاسم نوم کېښود. قاسم تقسیمونکي ته وایي، تقسیم خو سخي سړی کوي. بل طاهر نوم کېښود، طاهر معنا پاک او طیب معنا پاک. دا خشته نومونه. نو یا د صحابو نومونه کېښودل پکار دي
یا د پیغمبرانو یا د عالمانو او یا د نیکانو صالحانو، خو په نوم کې د علماو سره مشوره کوي چې معنی غلطه نه، ځکه بعضې خلک نوم کیږي او د هغې معنا ډېره غلطه وي. د نوم یو اثر دی انسان ته رسېږي. بهر کې یو صحابي نبی علیہ السلام نه راغی، وی ستا څه نوم دی؟ وی زما حزن. حزن سختۍ ته وایي، سختۍ ته. وی دا نوم دی بدل کس ته خو سهلې، ستا خو خوی نرم دی، سخت خو نه ته. یره د الله رسوله که ته پې نه خفه کېږي نو دا نوم راله پلار او مور یې ښودلي، دا مې بدلېدو ته نه ړکېږي. ډېره ښه ده. د هغه نوسیر سعید ابن مسیب رحمه الله ډېر لوی جلیل القدر محدث دی. وی افسوس چې زمونږ نیکه دا نوم بدل کړی وی څه ښه به وه. وی اقه سختي زمونږ د هغه په اولاد کې زمونږ په ټول خاندان کې پرته ده. د نوم یو اثر وي. نو نوم ښه نوم یې ښودل پکاري، خشته ښکلې. حضور پاک له چې به څوک رالل او د نوم تپوس به یې ترې وکړه، که نوم به یې خراب و زر به یې ورته بدل کړه، او که نوم به یې ښه د برکت دعا به یې ورته وکړه. نو دواړو له حضور پاک په خپله نومونه کېښودل، حسن خشته او حسین خشتوکې، او دواړو له حضور پاک غیږ کې ونیول او خپلې لاړې وله خېټې ته داخلې کړې. اوس هم چې د چا بچی پیدا شي نو تاسو هم داسې کوئ، یو کجوره یا چواره دا یو عالم له لېږئ چې هغه په خوله کې ووایي، دا ګوټي چې ورته مو وایي، او بیا هغه د ماشوم خوله کې اچوئ چې د دې عالم د دې نیک انسان لاړه د ماشوم دې خېټې ته ړومبی ور داخله شي. نو خدای به د دې ماشوم په وینه کې برکت پیدا کړي، او د هغه عالم د علم اثر به پکې الله پیدا کړي، او د هغه هغه نیکي به وله خدای پاک خولې ته وردن نه کړي. دا بهتره خبره ده. بیا حضور پاک دواړو له عقیقه کړې ده په اوومه ورځ. اوومه ورځ باندې عقیقه سنت ده. دا حضرت حسن رضی الله عنه د هغې هم کړې ده او د حضرت حسین رضی الله عنه هم کړې ده. عقیقه څه شی دی رونو؟ دا په اوومه ورځ د ماشوم پکار د پیدایش د هلک دپاره دوه ګډان او یا دوه چیلي، که ګډې وي نر وي او که ښځې وي، خو هغه ګډ او چیلي چې قرباني پې کېږي لکه د کالي د کال، او نقصان پکې نه لکه څنګه چې د قربانۍ څاروي کې نقصان نه دی، کې به هم نقصان نه. او د جینۍ دپاره یو ګډ یا یو چیلې، او که وسې نه کېږي نو مختصر بل څه خیرات دی وکړي. او دغه د عقیقې غوښه په خپله هم خوړی شي، په خپلو بچو هم خوړی شي، په مالدار هم خوړی شي او په غریب هم، او په خپلو رشته دارانو. دا یو خوشحالي ده، خلک حلال کړي او خپل دوستان رشته داران راوغواړي، او دا ماشوم دپاره دعا وکړي. دا په اوومه ورځ پکار سر وله خریل پکاري چې سر وله وخورئ، او د سر د ویښتو سره چاندي وزن کړي نو خیرات کړي. هغه به د چاندی روپۍ وي، اوس خو هغه نشته، نو هسې د لږ صدقه او خیرات وکړي. که هلک یو که جینۍ وي سر به وله خورئ او نوم دې وله کېږدي. نوم مخکې مې ښودی شي او په دغه ورځ، او که په اوومه ورځ یې دا کار ونه کړه نو بیا دې په پنځلسمه ورځ وکړي، که نه ورپسې اوومه. نو د هغې طریقه راته اسانه او ښیم. ماشوم مثلا د چهارشنبې په ورځ پیدا دی، نو نهې اوومه راځي، د نهې په ورځ دې وکړي. که هغه نهه ني نو په بله نهه دې وکړي، که بله ني په بله نهه دې وکړي، که بله ني په بله نهه دې وکړي. ښه دا ده چې څومره زر وشي نو ښه ده. حضور پاک فرمایي وی چې د عقیقه وکړي او دا څاروی حلال شي، د نبي نه لاړه. وی دې ماشوم باندې چې په مستقبل راتلونکې زمانه کې څومره تکلیفې او بیماری راځي، دې وینې سره د خدای پاک هغه ختمې. نو د حضرت حسن رضی الله عنه هم دوه ګډان حلال کړي، او د حضرت حسین رضی الله عنه په عقیقه کې هم دوه ګډان حلال کړل. دواړه ماشومان لوېدل او حضور پاک به ځان سره کېنول. حضرت اسامه ابن زید رضی الله عنه فرمایي وی نیمه شپه وه، دا د حضور پاک د مرئي زوی و د غلام. وی نیمه شپه وه، وی یو ځل رالم، وی پیغمبر علیه السلام په دې غیږ کې څه پراتو او څادر یې تاو کړی، مکمل پټو.
زما ساجتو وی ما چې خپل جت پورا که تپوس مې دی وکړه حضرت د دې صادر لاندې سری د هغې کم څه دي وی صادر یې ته لر که نو په یو پتون حسن ناست او په بل حسین دواړه ناست وی ما ته وی ای اسامه زما دې دواړو سره ډېره مینه ده او تم ورسره مینه کوه او دوی وکړه خدایه زه دې دواړو سره مینه کوم الله تم ورسره مینه وکړي او چې څوک دوی سره مینه کوي الله تا هغوی سره مینه وکړي دونه محبت یې ورسره یو ځل کور ته نبي علیه السلام فاطمې کره راغی اواز یې وکړ یا ماشومان څه شو نو دوی په خاورو کې لوبې کولې وجودونه څښا شوي نو فاطمې رضی الله عنها مناسب ونه ګڼله چې د خاورو خیرن نبي علیه السلام له لاړ شي نو زر یې په لمبولو شروع کړه چې ورېږه ویې لامبوم او خشته جامې ورته واچو مزېدارې چې بیا نبي علیه السلام له لاړ شي نو وخت تیر شو نو نبی علیہ السلام واپس را روان شو جماعت ته راغی منبر باندې کېناست تقریر یې شروع کړ دواړو ته مور خشته جامې واچولې او پاک یې کړل وی ورشئ بابا در پسې راغلي و اواز یې درته کوم دواړه په منډه جومات ته رالل حضور پاک تقریر کو دغه وخت کې او صحابه ورته ډېر زیات ناست وو چې دوی جومات ته رالل نیغ پیغمبر علیه السلام له راتلل نو ماشومانو تیندکونه یې خوړل نو حضور پاک منبر کې تقریر په ځای پرېښود او ورکوز شو یو یې رونیو په دې یو رونی کېښو او بل یې رونیو په دې بل رونی کېنو او دیو فرمایل ویا صدق الله الله رښتیا ویلي دي انما اموالکم و اولادکم فتنه چې دا مال او بچي دا فتنه ده وی دا دواړه را روانو او ما تقریر کو وی دواړو ته چې مې وکتل صبر مې وکړو خو بیا ټینګ نه شوم نو تقریر مې پرېښود او دواړه مې روچت کړل کې مې نو ګوره تقریر نه ویستم دونه یې ورسره محبت او مینه بې انتها محبت حضور پاک مبارک یو ځل حضرت حسن را روانو په لاره چې را روان دی او د هغې انتهایي مینه وه د پیغمبر علیه السلام سره مینه د دواړو طرفونه نو پیغمبر علیه السلام یو صحابي وی حضور پاک زر په لاره کېناسته وی مې چې دا ولې کې او لاسونه یې خواره کړل داسې یې خواره کړل وی مې چې ولې کېناست وی چې مې وکتل حضرت حسن را په منډه وی نبی علیه السلام ځان ته راته رغاړه باس او سینې پورې ونیوه او چې کله به هم ځان ته راته رغاړه باسه هر یو بچی دا دعا به یې کوله چې یا الله زما ورسره مینه ده او خدای ته ورسره مینه وکړي حضرت حذیفه ابن الیمان رضی الله عنه فرمای وی یو ځل نبی علیه السلام مبارک لرالم وی حضرت حسن او حسین ورسره او یې ډېر زیات خوشحاله و پیغمبر علیه السلام وی ما ورته وی د الله رسوله نن ډېر خوشحاله نه وی ولې نه وی دا یو فرشته د اسمان نه راکوز شوه او دې فرشتې د الله نه اجازت وغوښته چې ما ته اجازت وکړه ځم او په نبي علیه السلام یو سلام اچوم د اجازت فرشتې بغیر د الله د اجازت نه حرکت نشي کولی نو ما ته د اجازت وکړه چې د لاړ شم او په نبي علیه السلام یو سلام واچوم نو الله ورته وی چې ښځه ډېره ښه د اجازت ته لاړ شه سلام پې واچوه او یو خوشخبري م وله ورکه یو زیری م ورکه ته به سلام واچې او زما یو زیری ورکه ادا چې ان فاطمه سیدة نساء اهل الجنه فاطمه ما د جنت د ښځو سرداری وان الحسن والحسين فاطمة سيدة نساء أهل الجنة والحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة او حسن و حسین دا به د جنت د ځوانانو سردارانی خپل سلام واچو زما دا زیری ولی یوسه وی ځکه ډېر زیات خوشحاله بعضې علما وی جنت کې ور سړی ځواني بوډا پکې نشته یو ښځه راله بوډۍ حضور پاک له وی دا الله رسوله ما ته دعا وکړه چې ما خدای جنت ته داخله کړي حضور پاک ورته وخاندل وی بوډیګانې خو به جنت ته نه ځي نو دا پریشانه شو وی هسې مونځونه کوم روجي نیسم چې جنت ته نه ځم
چې پوه شو نبی علیہ السلام چې ښځه خفه کېږي وی تا به خدای ځوانه کړي نو جنت ته به ځې د بوډاوالي په شکل کې به نه نو علما لیکي وی جنت کې بوډاوالي نشته هلکان به هم ټول ځواناني او ښځې به هم پیغلې به که څوک په دنیا کې بوډا مړ دی هلته به ځواني یو عمر به د ټولو جنتیانو نه به پې بوډاوالی راځي او نه به عمر تېرېږي دنیا کې عمر تېرېږي هلته عمر تېرېدل نشته نو د دې نه دا معلومه شوه چې څومره ښځې دي د ټولو سرداره فاطمه ده ځکه ځوانانې او پیغلې خو به ټولې او چې څومره سړي دي د ټولو سرداران به حضرت حسن او حسیني د نبي علیه السلام نه پس او څوک بله معنا کوي هغې وي د دې دا مطلب دی چې کومې ښځې په پیغلتوب کې مړې شي ځوانې او کوم سړي په ځوانۍ کې مړه شي د هغې به دوی سرداران به بهر کې حضور پاک ته دا د الله د طرف نه وحی راغلی ده او خوشخبري او زیری راغلی دی چې ستا دا لور به د جنت د ځوانانو ښځو سرداری او دا دواړه بچي به د جنت د ځوانانو سړو سردارانې خدای پاک وله خویونه هم ډېر خشته ورکړو شکلونه هم خشته داسې اتفاق الله برابر کړی چې حضرت حسن رضی الله عنه د پیغمبر علیه السلام د دې نوم نه پورته وجود سره یو شانتی و د پیغمبر علیه السلام مخ مبارک او د نبی علیه السلام سر مبارک او لاسونه تر نامه پورې وجود چې څنګه و حضرت حسن هغسې و او د نوم نه لاندې تر د نوکانو پورې د پیغمبر علیه السلام د وجود سره حضرت حسین یو شانتی بره نیم وجود حسن او لاندې وجود حضرت حسین دا وسره مشابه د نبی علیہ السلام مبارک د زمانې نه پس یو ځل حضرت حسن رضی الله عنه او حضرت علی صاحب دواړه په لاره روانو حضرت ابوبکر صدیق ولا په مخه ورغی نو د ده خو دا شکل خو د حضور پاک په شانتې و د مټې ونیوه وی زما د قسم په خدای وي علي صاحب اوس ولاړ چې علي صاحب تاسه تا ته نه دی تللی ستا په شان نه دی د حضور پاک په شانتې دی علي صاحب خندل حضرت ابوبکر عمر فاروق رضی الله عنه هغه به هم ډېر زیات احترام کو دوی کشران و هلکانو او بیا به حضرت عمر چې کم ځوانان و مشران و هغې له تنخواګانې مقرر کړې وې ماهانه چې چا به جهاد کو او دوی هلکانو 5 زره درهم یو کس له ماهانه تنخوا مقرر کړه یو کس ورته ووی وی صاحب دا خو هلکان دي کشران دي نو دا تا د قانون خلاف ورزي وکړه وی چپ دا دي څوک تا ته څه پته لګي دا هغه دي چې د حضور پاک دواړه ډېر زیات خوښ و چې دي چاته محتاج نه د حضرت عثمان رضی الله عنه زمانه کې دواړه بیا ځوانانو کله چې باغیانو د حضرت عثمان رضی الله عنه نه ګیره چا وکړه او د حضرت عثمان رضی الله عنه د وجلو کوشش یې وکړه نو حضرت حسن له پلار توره ورکړه وی شابه د دې خلیفه امداد وکړه وی څنګه وکړم بابا وی بس دروازه کې ودرېږه چې څوک باغیان دنه دننه نشي دروازه کې څوکۍ ته ولاړو د حضرت عثمان رضی الله عنه څوکیداري کوله توره په لاس هېڅ څوک یې نه پرېښوده بهادر خو د حضور پاک وینه او د حضرت علی رضی الله عنه وینه نو بیا باغیان د کوټې په شا ور واوړېدل حضرت عثمان رضی الله عنه شهید کړ نو علي صاحب د خپل بچي نه حسن صاحب نه سپېړه وویسته وی تا ته ما نه وي چې حفاظت پکې وی بابا زه خو دروازه کې ولاړم په بله څوک راته وشوي بهر کیف صحابو د حضور پاک نه پس هم د دوی ډېر خیال ساتلی دی او ډېر زیات قدر یې وله کړی دی او د قدر خلک هم نو یو ځل حضرت عمر رضی الله عنه په منبر ناست و دغسې حضرت حسین رضی الله عنه ماشوم دی راکوټی دی ځکه د حضور پاک د وفات په وخت کې دی د 6 کالو 6 نیمو راکوټی نو دی نیغ راغی او حضرت عمر یې د مټه ونیوه وی راکوشه د ما د نیکه د منبر نه دا د ما د نیکه منبر دی زه د خپل پلار په منبر کښېنه حضرت علی رضی الله عنه ورته بېشک دا ستا د نیکه او ستا د پلار منبر دی زما د پلار منبر خو نشته واقعي بې دم د لاسه که چې تقریر اخلاص که نو په غېږ کښېږم
او بار یې وویسته. وی بچې دا درته چا ویلي وو؟ هغه وی چا به لمسولي دی که ماشوم دی زما ورسره څه دي؟ وی ما ته خو هېچ چا همدا نه دي ویلي، په خپله رالم. بیا یې پرېښود، غېږ نه یې کوز کا. وی بچې چې کله دې ما ته حاجت یو څه کار دي پېښي، ته هر وخت ماله راځه، تا ته به هېڅ نامنې نه څه ټیم کې ته ماله راځې راتلی شئ. نو دی یو ورځ حضرت عمر رضی الله عنه له ورغې، څه حاجت یې هغې له ورغې. نو په لاره څوکیدار دروازه کې ولاړ. څوکیدار یې څوک و؟ زوی و عبدالله ابن عمر. او ورته وایي څه کې؟ وایي ستا بابا له ورځم، کار مې دی ورسره. وایي هغه سره حضرت معاویه رضی الله عنه خبرې اترې کوي. وایي لږ سات صبر وکړه. وایي ډېره ښه ده. هغه حضرت معاویه رضی الله عنه سره خبرې وکړې. دی واپس شو، وخت پکې ډېر تېر شو. نو حضرت حسن رضی الله عنه حسین رضی الله عنه واپس شو. لار کې حضرت عمر څه وخت په مخه ورغی. وی بچې تا ته ما نه وي چې ما له راځه، ته ولې نه راځې؟ وی زه خو امیرالمؤمنین درغلی وم، خو ما ته ستا زوی وی چې دی معاویه صاحب سره خبرې کوي. وی ګوره ستا راتلل ما له د هغې خبرو نه ډېر بهتر و چې راغلی زه به ډېر خوشحاله شوم. زما د قسم په خدای وي چې مونږ له د عزت خدای راکړی دا ستاسو په برکت، دا ستاسو د خاندان د برکت. چې ستاسو برکت نه وي زمونږ د عزت بنو، دا ستاسو د مخ. نو صحابو یې ډېر قدر به کو، ډېر زیات عزت به یې کوم او ډېر احترام به یې کوم. او ولې به یې نه کوم؟ ځکه د حضور پاک انتهایي مینه وه ورسره، او د حضور پاک خوښ و، او ځان ته به یې را ترغاړه ایستل. دی چې کله ماشومانو جومات ته به رالل، نبي علیه السلام ځان سره داسې بلد کړي و چې حضور پاک به په سجده پروت و، دی به وله په شا وروختل، په شا به یې ناست و. او حدیث پاک کې راځي چې تر هغې پورې به نبي علیه السلام د سجدې نه سر نه پورته کو چې دی به ترې کوز نه شو. هسې نه زه سر پورته کړم ده ونه غورځېږي. یو ځل دا یو ماشوم راغی او پیغمبر علیه السلام په مانځه ولاړ دی، او دی کوشش کوي ورخیږي. ماشومان خو نه پوهېږي چې ما واخله که نه. وی نبي علیه السلام د مانځه په دوران کې په دې لاس ونیو او په دا خپله اوږه د پاسه کې. وی یو ځل نبي علیه السلام مبارک حضرت حسین رضی الله عنه په غېږ کې کېنولی او دې د پیغمبر علیه السلام سره لوبې کوي. نو د لاس راغشتي دي او د پیغمبر علیه السلام په دې ګیره کې وایي. وی حضور پاک مبارک خپله جبه راوویسته او د حضرت حسین په خوله کې ورکړه، او دې لګیا یې د پیغمبر علیه السلام وسوف نبقى نبذل الأنفاس في نيل المراد وحلمنا المأمول جنات لنا عند المعاد. او چې کله به د سفر نه راغې نو فاطمې رضی الله عنها کره به وویل بیا ماشومان راوباسه سنقطف څه شو جنيه يوم چې الحصاد تر څو به وسوف نبي علیه السلام نبقى دا نبذل ماشومان الأنفاس في نيل نو هغې المراد پورې پیغمبر علیه وحلمنا السلام پورته نه المأمول ته خوب جنات لنا عند المعاد. لیکن نو د زمانې تېرېدو سره په دې دنیا کې ازمایښونه امتحانات ډېر او د حضور پاک مبارک یو حدیث دی وی چې څوک په دنیا کې خدای ته څومره خوښ وي د دنیا تکلیفونه هم پرې زیات اشد الناس بلاء الانبیاء. سخت ازمایښت په پیغمبرانو حضرت ابراهیم علیه السلام ته وګورئ څومره اور کې وغورځېد، د وطن نه وایستلی او ښځه او بچي په دشت و بیابان کې پرېښودل. حضرت موسی علیه السلام ته وګوره ماشوموالي کې دریاب ته وغورځولی شو، او بیا سړی چې کله مړ شو نو مدین ته پیاده منډې وایي، او 10 کاله یې د شعیب علیه السلام خدمت. حضرت عیسی علیه السلام ژوند ته وګورئ، هغه جمدوني یهودیانو وجنو خدای پاک ته اسمان ته پورته. حضرت ایوب علیه السلام تکلیفونو ته وګورئ، د حضرت یونس علیه السلام سختو ته وګورئ چې دریاب کې د کب ګیړې ته ورسېد. نو په پیغمبرانو اشد الناس بلاء الانبیاء ثم الامثل فالامثل. بیا چې پیغمبرانو ته څومره خلک نږدې وي هغه مره تکالیف پرې زیات راځي. دقه رنګې په نبي علیه السلام یې څومره تکلیفونه، کله طائف ته ځه، کله خلک په کاڼو وله،
کله مری کې ورته څادر اچوه او کله د خپل وطن نه مدینې شریفې ته هجرت کوه. دا څومره تکلیفونه دي. دارنګې صحابه کرام وایي څومره تکلیفونه تیر دي. نو په دې دواړو باندې هم سخت تکلیفونه تیر شوي. حضرت علی رضی الله عنه چې کله وفات شو، شهید شو، نو دې د هغه په ځای بادشاه شو. د حضرت معاویه رضی الله عنه د منځ کې یو جنګ کېدو واله، نو دې راغې د صلح وکړه. خلکو ورته وی جنګ نه کې، یریږې؟ وی نه، زه د خپل نیکه یو پیشنګویي ښکاره کول غواړم. حضور پاک یو موقع باندې فرمایلي و، حضرت حسن ته یې داسې مخامخ وکتل، وی ان ابني هذا سید، وی زما دا بچی سردار دی، ولعل الله يصلح به بین الفئتین العظیمتین من المسلمین، وی الله بر د په لاس د مسلمانانو د دوو غټو ډلو په منځ کې جوړه کوي. وی زه د هغه خپل نیکه پیشنګویي پوره کوم. نو د حضرت معاویه رضی الله عنه سره یې جوړه وکړه پس شرطونو. او چې جوړه یې سینګ وکړه، یو شرط پکې دا و چې 6 میاشتې به حضرت حسن رضی الله عنه بادشاهي او بیا به بادشاهي حضرت معاویه رضی الله عنه ته پاتې شي. په دې 6 میاشتو کې دننه دی یو بیبي او جاده نوم یې و، هغې وله زهر ورکړل. د هغه زهرو د لاسه دی شهید شو. دا هم غټه ابتلا ده او امتحان او ازمایش دی. دویم رور چې دی حضرت حسین رضی الله عنه، هغه تاسو ته معلومه ده چې هغه سره څومره انتهایی ظلم او څونه زیاتې وشو. حضرت معاویه رضی الله عنه په خپل ژوند د خپل زوی دپاره بیعت واغه چې یزید دی، او دې زوی ته وصیت وکړی بچې د یو څیز نه یریږم، یو څو کسان به ستا بیعت نه کوي، خلاف پدې کوي، په هغې کې به یو حضرت حسین، خو بچې ګورې ظلم به ورسره نه کوي. که کله ستا او د هغه منځ کې څه لانجه پېښه شوه نو ګورې عفوه به ورته کوې. پام کوه بچې، ورې خپله توره د پیغمبر د نوسو په وینه رنګ نه کوي، دا به لوی نقصان شي. ډېره ښه معرکه داسې پېښه شوه چې د کوفې دا خلکو دوی حضرت حسین رضی الله عنه ته سوال جوابونه ولېږل چې ته راشي. د خو بیعت ونه کوې، نه کوم. هغه وخت کې د مدینې چې کوم ګورنر و والي، هغه راغو حضرت حسین رضی الله عنه ورته وی بیعت بکې. نائب والی چې مروان نائب گورنر، هغه گورنر ته وی داسې وکړه په قلار کښېنه، ګورې دا حسین رضی الله عنه راوغواړه، که بیعت یې د یزید وکړه خو ډېره ښه ده، او که ویې نه کړه ګورې مړی که سر ته ووه. چې دی راغود حضرت حسین رضی الله عنه ورته وی معاویه صاحب وفات شوی دی او یزید سره بیعت شوی دی، تم دې له راوستی چې ته دا بیعت وکړي. وی زه خو داسې بې سوچه بیعتونه نه کوم، ماله مقرره که، زه به سوچ وکړم، سلا به وکړم، بیا به سره ګورو. وی ډېره ښه ده. دی راووت. هغه مروان چې کوم نائب والي دی، او ورته وایي ما راته چې څه ویلي و غلطي دې وکړه، در نه ووت، اوس به یې قابو نه کړی شي، بس چې بیعت یې نه کو سر به دې ته قلم کړی. وایي چپ شه ظالمه، د پیغمبر علیه السلام نوسې زما په توره سر قلم کو. څه ګډې وډې وې. د کوفې خلکو پسې خطونه راولېږل، وی دلته راشه او مونږ به دې ملګري یو او مونږ به تا خلیفه کو. لاړ د کوفې خلکو په دوکه بوت، حقې د کوفې خلکو هلته شهید که په کربلا کې. اوږده قصه ده، هغه قصه درته نه کوم، خو یوازې دی نو 2 یا کسان د خاندان نبوت ګلونه ټول یې مړه کړل، شهیدان یې کړل. حضرت حسین رضی الله عنه ټول خاندان، 2 یا کسان، او ښځې پاتې شو، ماشومان پاتې شو، او باقي 2 یا کسان دا ټول دومره په بېدردۍ شهادتونه ورکړي دي، دومره په بېدردۍ چې مخامخ د فرات دریاب و د هغې اوبې پې بندې کړې وې. حضرت حسین رضی الله عنه ته ظالمانو وی د فرات د دریاب د اوبه سپي او خنزیران سکي، او د پیغمبر په نوسي بندې دي.
یو بندي نه درکړو. هغه قصه درته نه کوم، سخته قصه ده. ټول یې شهیدان کړل. او بیا چې کوم د کوفې گورنر و عبیدالله ابن زیاد، سرونه یې ترې پرې کړل، هغه یې وړل. یو صحابي فرمایي وي زه په دې موقع ناست وم، د حضرت حسین رضی الله عنه سر یې په یو خانک کې راوړم او دې عبیدالله ابن زیاد ته وي مخکې کېښود. وي ده سره یو چوکه وه، وی دې پوزه یې داسې رابروله. وی خلک وایي چې دې ښکلی دی، دې خو خشته نه دی. وی مې چې ظالمه مه کوه ظلم، زما د پرب قسمې چې ما په خپله حضور پاک مبارک لیدلی دی چې دا شونډې او دا پوزه یې ښکل کړی ده. د دې وجودونه بغیر د سر نه او بې کفنه ښخ شوي دي، بې د سرونو نه. هغه عبیدالله ابن زیاد خدای بیا مردار که یو څو ورځې پس هغه سره داسې ظلم وشو چې د هغې نه ظلم خو نه سم کار ورسره وشو، خدای نه مې ظلم ووه. خدای پاک داسې کړل چې هغه کم خلک د حضرت حسین رضی الله عنه په شهادت کې شامل وو په مرګ کې، هغه ټول سرقلب شو او د دمشق د جامع مسجد کې دا سرونه خواره واره پراتو. یو عالم لیکي او تابعي وی زه پخپله ولاړم دې سرونو ته مې کتل. وی دا گورنر عبیدالله ابن زیاد وی د سر پکې پروت و. وی خلکو چغې کړې جات جات دغه دې راله راله راله. وی مې چې دا څه شي یادوي چې راغله؟ وی چې مې وکتل یوه اجدها وه، خلک تماشې ته ولاړ. دا اجدها راله او په دې سرونو ګرځېده را ګرځېده، یو سر یې کته بل. د دغې ګورنر عبیدالله ابن زیاد سپېمو ته ورننوته. وی دننه پکې ننوته، وی بیا راووته، بیا لاړه. وی بیا به راووته، وی بیا خلکو به بیا چغې کړې قد جاءت جاءت، هغه اجدها بیا راله. وی بیا به دغسې په سرونو کې ګرځېده او د عبیدالله ابن زیاد په دې سپېمو کې بدن نه لاړه. څو ځله وی دا اجدها ما وکته چې وته به او راتله به ورده په دې سپېمو کې بدن نه کېده. حضرت ام سلمه رضی الله عنها فرمایي دې نه اندازه ولګوئ دا کافي ده. وی ما پیغمبر علیه السلام په خوب کې ولید. د عاشورې دا ورځ و د شهادت ښه، نن چې کومه ورځ ده. وی سر مبارک ببرو، ببر سر او خورې او دوړې پې یې لوتې وې او یو شیشه وه ورسره، سر مبارک باندې دوړې او خورې یې لوتې دي. وی ما ورته او ډېر پریشانه دی، ما په خوب کې ولید. مې چې د الله رسوله ولې دومره پریشانه او دا تاسو به سر مبارک خو خورې یې لوتې دی، وجود باندې دوړې دي. وی شهدت قتل الحسین آنفا، وی اوس د حسین قتل ته تلې وم، هلته حاضر شوم، د هغه ځای نه راغلم. مشکات کې شته او لاس مبارک کې د حضور پاک یو شیشه و پکې وینه وه. وی دا زما د نمسي د حسین وینه ده. دا دومره ظلم شوی دی. اصل کې دارونو د یهودیانو سازش. بعضې خلک منافقان ځان ته به وي مسلمانان او دننه و کافران، د هغې سازش پکې شامل. ګنې داسې وجودونو له د انسان لاس ورتلل سوال نه پیدا کېږي. خو دا یو ټکې دی چې کله د انسان د زړه نه د خدای یره پورته شي، شرمخ شي، شرمخ چې شرمخ شو، بیا دې نه د انسان پروا کوي، نه د پلار کوي، نه عالم کوي او نه د نیک سړي کوي. بیا د انسان د مرګ د چرګوټي نه ورته آسان ښکاري. اصل چیز د خدای یره ده. نو چې څوک د حضور پاک سره مینه کوي، محبت کوي، د هغه لاس په سینګ د حضرت حسین ښکلي وجود له ورشي. دا سرونه بیا یوړل یزید له شام ته، هلته تحفه کې ولېږل. الله اکبر. او چې څومره زنانه وې دی م وله بوتل. عبیدالله ابن زیاد ته چې کله دا پیش شو که نه، دا سرونه م ورته پیش شو. څومره عجیبه ده. او دې سرونو سره ورته هغه زنانه د نبوت د خاندان هم پیش شوې. څوک
د پیغمبر علیه السلام د تره نوسي و اولادو، د حضرت عباس نوسي بچي او د حضرت حسن اولادو، د حضرت حسین بچیو، د فاطمې رضی الله عنها بله لور و پکې زینب. دا څومره ظلم دی چې دی مو ضرور دی او د هغه چې کوم شهدا یې د هغې سرونه هم پراته دی ورته پیش کړل. وی خوشحاله شوی، دی ورته غږ نه کوي. وی ستاسو دې مشرانو له خو خدای سزا ورکړه. حضرت زینب ورته غصه شوه، ورته وی نه، مونږ د ایمان دی چې د الله را طرف نه څه مقدر و هغه وشو، او زما د مشرانو له الله سزا ور نکړه، الله شهادت د فاسقانو په لاس ورکړ. او زه پې خوشحاله یم چې دا د خپل نیکه سره میلو شو، هغې سره ملاقات وشو. یو پکې جمدې پاتې والی ابن حسین، د حسین رضی الله عنه زوی علی امام زین العابدین. وی دا څوک دی؟ وی دا زین العابدین دی. وی نوم یې څه دی؟ وی دا علی د حسین زوی دی. وی دا پکې ولې جمدې دی؟ دا مړ کې. وی چې دا مړ کې لفظ یې ووی نو حضرت زینب د خپل رواره ته را ترغاړه وته. وی ظالمه په دې دومره وینو موړ نه شوې، او چې دا مړ کې مونږ سره څه کوې؟ زمونږ خو بل څوک نارینه نشته، تا له رحم نه راځي؟ ته څنګه مسلمان یې؟ ته خو کافر یې، مسلمان نه. وی کافران دا دي چې دا کمړه دي، زه کافر نه یم. وی پیغمبر باندې د ایمان شته چې په پیغمبر د چې ایمان نه هغه کافري، چې په پیغمبر د ایمان د پیغمبر د خاندان د ښځو خیال ولې نه ساتي؟ علی زین العابدین، علی ابن حسین رضی الله عنه. او ورته وی ما که وجنې نو یو خبره درته کوم چې دا ټول ماشومان دی او ښځې دی او جنکې دي، د خدای لپاره څوک امانتګر وګوره چې دی خو مدینې ته ورسوي، څوک به دا رسوي؟ نارینه ورسره یو نشته. نو بیا یې پرېښود، غږ یې ورته ونه. دا هر څه په تحفه کې یزید له ورسول شام ته، چې هغه له ورسېدل اپې خفه شو. هغه وی دا خو انتهایي ظلم شوی دی، دې ظالم ته خو ما دا نه ویلي چې داسې ظلم کوه. او دام حقیقت د تاریخ لیکلي چې د یزید په کور کې لوی ماتم شو، زنانو یې جړل، ځکه د دوی د پیغمبر علیه السلام د خاندان سره رشتې وې. دا خو ډېر ظلم وشو، دا خو ډېر زیاتې وشو. نو یزید هم پرې د خفګان اظهار کړی دی، او بیا د دوی ډېر قدر کړی دی او ډېر زیات عزت یې وله کړی دی، او هغه سرونه ډېر په قدر خښ کړي دي، او دوی له جامې جوړې او څوکیداران ورکړي دي، مدینې شریفې ته یې رخصت کړي دي. خو دا یو غلطي د هغه نه هم شوې ده چې ګورنر له سزا نه ده ورکړې. پکار دا وه چې دغې ظالم ګورنر ته خو یې سزا ورکړې وه که نه، یا چې څوک د حضرت حسین رضی الله عنه په قتل کې شامل و چې هغې له سزا ورکړي، چې هغې له خو یې سرونه قلم کړی دی که نه، نو هغې له سزا ورنه کړه. د دې وجې نه خلک د ته په ښه نظر نه ګوري. بهر کیف دا یو آزمایش و، او دا آزمایش په دې خاندان نبوت تیر شو. د عاشورې ورځ باندې دا 2 یا ګلونه دا د عاشورې په دې ورځ باندې شهیدان شوي دي. نو بعضې خلک د عاشورې دې ورځ ته سپېره وایي او په دې ورځ ماتم کوي او په دې ورځ تورې جامې چوي. دا خبره نه ده. د عاشورې ورځ سپېره نه ده. یو انسان د جمعې په ورځ مړ شي، د جمعې ورځ سپېره نه ده، هغه انسان بختور دی چې خدای وله جمعه ورکړه. نو دا ما تیره جمعه درته ویلي و، د عاشورې د ورځې فضیلت مې درته ویلي و چې 10 پیغمبرانو له خدای پاک په دې ورځ خوشحالۍ ورکړې ده. نو که دا 2 یا کسان په دې ورځ باندې شهیدان شو، نو دا بختور و شهادت خو د انسان دپاره ډېر لوی بهتر شی دی. سړی چې شهید شو نیغ په نیغ جنت الفردوس ته لاړ، او چې کوم سړی شهید شو روح یې د بدر او د احد شهداو سره ملاویږي. نو شهادت دا د صحابو او د دغې تابعینو د نیکانو خلکو مطلوب شي، او د الله نه به یې غوښته د شهادت سوال به یې کوو. نو دی څک د ظلم ورسره وشو، انتهایي ظلم، خو دا شهادتونه هغې ته په دې ورځ میلو شو.
نو دوی بختورو چې دا شهادت ولا خدای په دې بختوره ورځ ورکړه. داسې نه چې دا روز سپېره ده روز نه سپېره کېږي، دا روز بختوره ده. ما درته تېره جمعه ویلي ما په دې ورځ روژه نیول پکار دی چې څوک نه ویشي، او په دې ورځ باندې خپلو بچو له فراخه رزق ورکول پکار دی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای من وسع علی عیاله فی نفقته یوم عاشوراء وسع الله علیه سایر سنته. وی چې چا خپلو بچو له په دې ورځ فراخه رزق ورکړه دله به خدای پاک ټول کال فراخه روزي ورکړي. د حدیث راوی دی حضرت سفیان، هغه وی مونږ پې تجربه کړې ده، وی چې څنګه نبی علیه السلام فرمایلي مقسم مونته ده. نو په نن ورځ خپل بال بچلا فراخه رزق ورکړي. او د حضور پاک د دې مبارک نوسو د هغې متعلق که څوک ښېګړه کوي نو دا دي چې صدقه وکړي، خیرات وکړي او د هغې ثواب هغوی ته وبخئ. دا بهتره خبره ده. باقي قبرونو له تلل، په قبرونو باچول، روجې چول، مسوره چول، دا د شریعت خلاف عمل دی. مقبرې ته خپلو قبرونو له دا نه چې په نن ورځ به دی او په بله ورځ به نه دی، هره ورځ سړی تلی شي د عبرت دپاره او د دعا دپاره چې هغې ته سړی دعا وکړي او د تلاوت دپاره چې څه تلاوت وکړي او د هغې ثواب ورته ورسوي. دې دپاره سړی تلی شي هر وخت. دا نه چې د عاشورې په ورځ به ځم او په بله ورځ به نه ځم، او نه د عاشورې په ورځ ماتم پکار دی. ماتمونه په شریعت کې نشته. هر انسان چې وفات شي او دې مړ شي 3 ورځو پورې د هغه وارثان د هغه تعزیت کولی شي او له 3 ورځو نه پس غم ختم. خدای پاک دا اخترونه ولې مقرر کړي دي؟ دا رکوټ اختر او لوی اختر او دا مختلفه خوشحالۍ دا دې دپاره چې په انسانانو غمونه راځي، چې دا اخترونه پې راشي دا غمونه بیا ختم شي، خوشحالي به وکړي. بهر کیف دا ورځ سړي ته د دغه پاکو خلکو پاکو بچو د نبی علیه السلام د هغوی غم راښکاره کېږي، راتازه کېږي. نو په هغې ماتم نه دی پکار، په هغې دا پکار چې سړي 2 رکعته نفل وکړي د هغې ثواب ور وبخي. یا صدقه او خیرات وکړي، صدقه مالدار لم ورکولی شي او غریب لم، خپلو بچو لم ورکولی شي او رشتهدارانو لم، او صدقه وکړي او د هغې ثواب هغوی ته وبخي. دا کار پکې وکړي، دا عمل. هغه عمل مونږ له نه دی پکار چې کوم د شریعت او د سنتو خلاف وي، په هغې الله هم خفه کېږي او د الله رسول هم پې خفه کېږي. رب العالمین دی دعا وکړي چې خدای پاک دغه د عاشورې دا مبارکه ورځ د خدای پاک پکې مونږ له د نیکو اعمالو توفیق راکړي. دا دعا وکړي چې دا کم ګلونه د خاندان نبوت په دې ورځ باندې شهیدان شوي دي، نو خدای پاک د هغوی روحونه دین داسې خو مونږ هسې دعا کوو، نور زمونږ د دعا د وجې نه هغوی ته به الله دا مرتبه ورکړي، نو خدای د حضور پاک او د هغه د ملګرو سره یو ځای کړي. او چا چې دې ماشومانو نیازبینو سره کم ظلمونه کړي دي، خدای دې د هغې انتقام ترې واخیستلی شي او الله دې ولله د آخرت لویه سزا ورکړي. اله العالمینه زمونږ په دې وطن کې هم د قرآن او د سنت نظام راولي. خدای که څوک مریضان دي ته ولله شفا ورکړي، خدای که څوک قرضداران یې قرضونه اخلاص کړي، زمونږ د ټولو د حلال و فراخه رزق نصیب کړي. حاضره جمع چې څومره ده خدای چې په زړه کې د چا څه قسمه حاجت یې ته وله پوره کړي. الله که د چا اولاد دي ته وله نارینه اولاد ورکړي. خدای که د چا نور څه تکلیفونه و مصیبتونه او غمونه یې هغه وله په روغ و صحتونو په خوشحالو باندې بدل کړي. دا یو ملګري م چې دعا غوښتې د پریشاني ده ورته، الله دې ولله پریشاني دا په خوشحالو باندې بدله کړي. او څومره مردگان چې وفات دی الله یې د ټولو مغفرت نصیب کړي. خدای دې مونږ د مخلوق د شر نه وساتي او الله زمونږ په دې وطن کې امن او امان راولي. خدای د دین فضا پکې جوړه کړي. او اله العالمین دا چې څومره ملګري دي زمونږ د جماعت له راغلي دي، د لرې له ځای نه راغلي دي، په یو قدم مو اجرونه ورکړي او ته د دنیا او د آخر خیرونه او برکتونه نصیب کړي او د دنیا او د آخر خوشحالۍ نصیب کړي او د دنیا او د آخر د رسوایو د مصیبتونو تکلیفونو نه په امن کې وساتي. محترم اوریدونکو، د شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب د 425 نمبر کیسټ کې تاسو د حسنینو کریمینو فضائل او د هغوی په شهادت باندې بیان واورېده. دا به تاسو ته پېښور ښار کې
بیرون کچرے گیٹ اشرف روڈ سرے فقیر خان ناصر خان کیسٹ ہاؤس کے دا ناصر خان او حیدر خان سر ملاوی گی دا دینا علاوہ دا شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس سے دا ہر جمعے تقریر با ہم تاسو ته د دې دکان نه ترلاسه کیدی شي. ټلیفون نمبر دی 255 یو آیت د قرآن شریف کې ته اولو ماسخوتن تر سحر پورې با د الله د طرف نه ستا څوکیدار مقرر نستی، شیطان به درته نه نږدې کېږي. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنین. قرآن شریف کی راوالی و خکولی کنو ام پہ اللہ ثواب در کئی رحمت شو که نشو چی دی سینے پوری دی اونی ونو بیان پہ اللہ رحمت در کئی ثواب دی کیگی رحمت شو که نشو او چی اسی و تا گوری بیادم ثواب کیگی رحمت شو که نشو او کرومال او کسوڑا دی ولا جوڑ اکلا الماری دی ولا جوڑ اکلا نو بیادم ثواب او اجر کیگی وائی اس رحمت شو که نشو او چی قرآن شریف تے یاد کا حافظ دا قرآن شریف جوڑ شوی دا دین الوی رحمت بل کم دی ذکا حفظ پاسانا نکیگی دا انسان چا قرآن شریف یادائی نو دی سو کرتا یو آیت تلاوت کئی دا پار رحمت شو دا مور و پلار دا پار رحمت شو دا خاندان دا پار رحمت شو برکت شو او چی بیا قرآن شریف یاد کی بیا یاد ساتی نو دور والا کئی نو یو رکو 15 کرتا او سلویخ کرتا لولی نو چی دی دور خلاصی نو قرآن شریف سلویخ 50 کرتا خلاص کری پا رمضان کی چی ختم کئی من خوشاتا ولالو اور و قاریان دروازی اغا تلاوت کی چراتا دشپی یادی دشپی بیا لولی دروازی دور کی دشپی لولی سونا دا قرآن شریف تلاوت سونا برکت و فیدش وکنشو او نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لو جعل القرآن فی احاب ثم القی فی النار محترق وی کہ قرآن شریف پا یو سرمن کی بن شی او بیا دا سرمن اور تا اغردولی شوی دا سرمن بسوزینا نمونگ دا طالبان پا منگ سوال کئی وی منگ خوکل قرآن شریف پا تاویز کی بن کو پا سرمن کی بن کو آخو اور سوزی رونو دا سرمن نا انسان دا سرمن مراد دا احاب دا کچا سرمن چے پخشوی نی او دا نار نا دا جہنم اور مراد دے نو کدا قرآن شریف دا انسان پا سرمن کے بن شی او دے حافظ جوڑ شی او بیا دا انسان دا جہنم اور کے غرزے نو دے بنس وزیگی وائے برکت شو کنشو او یو بل حدیث پاک کے رازی چھے کم انسان قرآن شریف اووی ویلوستو او عمل پیو کو عمل و سر دے دا مور و پلار تا با دا قیامت پر اللہ پاک تیو تاج پسر کی من قرأ القرآن چی قرآن اولستا وعمل بما فیه چی قرآن کی کم آیتون دی پاغی عمل مکی اول بس والداہ تاج یوم القیامہ مور و پلار تا بے یو قیامت پر اللہ یو تاج پسر کی او دا غتاج کی با ملغلر لگی دلی غمی دا یو غمی رنا با دا دی دنیا دا نور نزیاتی دے دا مور و پلار برکت شو نوی تاسو اندازو لگوے چی دا مور و پلاری دون عزت و اکرام کیگی چی دا چا قرآن شریف یاد کرے چی دا بسون عزتی دا خدای پنیس یو بادشاہ تیر شوی دے اورنگزیب عالمگیر دا پا زور دا پلار نه بادشاہی اغشتی و غالباً شاہ جہان پلار او دا مغلیه دور دا بادشاہان باز ریر ظالمان تیر شوی دی پزوری دا پلار نه بادشاہی واغشت او پلاری پا نظربند که جیل کے واچو دا ویر دا پلار پس طریقہ خوشحالول پکار دیوسا دا کما والا بیدتی وکلا بادشاہی ممتی واغشت چیو سی خوشحالکم نو دا دزویو آغا تاوی بچی قرآن شریف یاد کا قرآن شریف یاد کا وی ورش بابا دی جیل کی دی نکده او اغا تاو آئے چی ما قرآن شریف یاد کا او که خیری دا با قرآن لولم او تلاوت بکوم او بابا تا تبم دعاگانے کوم چی دی دا اورنگزیب دا ازوی لار دا اورنگزیب بادشاہ پلار لا جیل تا نکه بابا قرآن شریف میں یاد کا او تلاوت بکوم او تا تب دعاگانے کوم اڑی رخیار و شاہ جہان اغا و توی خواہ وی چی تا یاد کنو ما تیسے پیدا دا
پیدا خو ستا پلار ته ده. اورنګزیب عالمگیر پوه شو چې واقعي زما زویات کې خو د قیامت پر ورځ به تاج ما ته پسرېږي، زما پلار ته خو به نه پسرېږي. ورېږه زه یې یادومه. نو د پلار د رضا کولو دپاره قرآن شریف یاد کړ. نو چې کله یاد کړ نو زوی ته یې ویې ځه ورشه اوسه بابا ته دې ووایه چې ستا زوی اورنګزیب قرآن شریف یاد کړ. چې دې ورغې نیکه بابا مبارک دې شه. ولې؟ نو بچې ستا زوی اورنګزیب عالمگیر هغه قرآن شریف یاد کړ. وی اوس به ما ته تاج پسرېږي، اوس زما فایده شوه. زه زما زوی ته ووایه اورنګزیب ته چې ما سره څونه ظلمونه او بدۍ دې کړي، همې درته ټول د دې په برکت معاف کړل. دلته که دې رانه بادشاهي واخېسته خو چې قرآن دې یاد کړه، دې بادشاهۍ په مقابله کې به د قیامت پر ورځ ما ته بادشاهي میلاویږي. قرآن شریف ډېر د برکت کتاب او د برکت به ولې نه؟ قرآن شریف د خدای خبرې دي، د الله خبرې دي. نو د الله د ذات څونه برکت دی، د هغې انتها نشته. نو د الله د خبرو به مغسې برکت وي که د الله د ذات څومره لویي ده، د الله د خبرو مغسې لویي ده که نه. د الله ذات څومره لوی دی، د الله خبرې مغسې لوی دي که نه. څومره چې یو سړی لوی وي نو د خبرو یې هغومره قدر وي. نو د الله د لویۍ او د قدر څه اندازه نشته. دارنګې قرآن شریف د الله خبرې دي، د هغې هم څه اندازه نشته. نورونو دا ډېر لوی د سعادت او د برکت خبره ده. خپلو بچو باندې قرآن شریف زده کې، حافظان یې جوړ کې، عالمان یې جوړ کې. قسم مې دې په خدای وي، قسم مې راته وخوړ. هغه بچې چې هغه دینداری نیک عملی قرآن لولي منځ کوي تلاوت کوي، د مور او پلار دپاره د هغه غټ دنیادار بچي نه بهتر دی چې هغه تلاوت او منځ نه کوي او ډېرې پیسې تنخواګانې دي. بچې خو هغه دی چې ته مړ شې د ژوند او د مرګ څه پته لګي. ته مړ شې او په قبر کې پروت یې او ستا دا بچې تلاوت کوي او تا ته یې فایده در رسي. په داسې زوی به څوک یې؟ تا زوی مالدار که او تا په زوی ډېر لوی تعلیم هم وکړه او ډېرې پیسې دې هم پرې ولګولې او هغه زوی لګیا دی اوس پیسې ګټي، تا له یې نه در کوي. هغه د هغه دی او د هغه د بچو دی. تا له به څه در کړي؟ او چې هغه کامیابیږي او پیسې ګټي ته به او یو اتیاو کارونه اړېدلي یو 10 کاله ژوند به پاتې. ستا له هغه بچې فایده دی چې په آخر کې دې په کار راشي. تا له هغه بچې فایده دی چې ته په قبر کې پروت او ستا په کار راشي. حضرت عمر فاروق رضی الله عنه له یو سړی راغی وي بابا زوی ووالمه، امیر المؤمنین زوی ووالم. ورته زوی ته یې واس که پلار یې څنګه و؟ خو د حضرت عمر دور چې هغه زوی یې وله راوسته. زوی یې د خټو خپي دی او تکې تورې او بې سپلو را روان دی او ببر سر یې دی او سخا په سخا دی او یو غټ ډانګ ورسره دی لکه د کټ د بازو عمره. دا دې څه دی؟ دا مې زوی دی. هلکه نوم دی ولا څه نوم دی؟ وی زما جعل نوم دی. جعل په عربی کې ګونګټ ته وایي. دا ګونګړی سوټونه چې ډغرې ورکوي دا نوم دله چې ایښی دی، دا مې دی بابی ښودی دی. ای د خدای نیک بخته تا سره چې د پیغمبرانو نومونو یا د صحابو په نومونو شاټ شو، هغې کې یو نوم هم نو چې دې زوی له دې ښودی وي. ګونګټ نوم دی ولې ایښی دی؟ ګوره پلار یې ناخبره وی څه کار کې منځ روجه وي. زه خو نه منځ پېژنم او نه روجه چې په ښه به د پیشې پلار دقه کوتک را کړی چې دا لاس کې را سره دی او خرې را کړي دي او څاروي را کړي. سار وختي خرو باسم ځنګل ته او ماسخوتن یې راولم او کله شپه هم په ځنګل کې راشي او دغسې راځم. ما ته خو چا نه مونځ خوري نه مونځ پېژنم او نه یې راته بل څه ښولی دي. وی ښه دا پلار دی ولې والې دی؟ وی صاحب ما ته خو پته نه لګي خو دې پلار راته یو چل ښولی دی. وی زما د آخر کله یو بل سره په جګړه شي نو په یو بل چکونه لګوي بیا یو بل نه پرېږدي. نو دې پلار راته وی چې بچې د آخره په جګړه شي او نه خلاصېږي دا کوتک اوچتوه دې میندې یې رابروه. نو چې دې میندې یې راوبری نو دوی به یو بل پرېږدي تښتي به. نو وی زما د آخره چې په ځنګل کې په جګړه شي او نه پرېږدي نو زه دا کوتک اوچت کړم او دې میندې یې راوبروم. نو یو خر یو خو تښتي بلبل خو تښتي. وی نن چې کور ته رالم نو بابا او بیبي مې په جګړو یو بل یې د ګریوان نه د مرۍ نه نیولي
چغې مې ورته ډېرې وویلې چې پرېږدی مه کوئ جنګ مه کوئ خو نه سمېدل نو هغه د خرو چل مې ورسره وکړو چې هغې سره کوم چل کوم بابا راته را چل ښودی نو کوتک مې اوچت که چې د میانده به یې راوبروم هغه مې پې د پلار سر ور برابر شو د پلار په سر قصه برابره شو حضرت عمر فاروق رضی الله عنه